خمسه فلي ولستي درمان د دې د قاضيانو توای و خوند دغه ش عدالت راکي لکه د حضرت علي رضي الله تعالی عنه چې قاضي شورای ثابت د يهودي سره د زغري په دعوه کې وراله او بیا فیصله هم په خلاف د حضرت علي صاحب وسوه. یهودی وایي چې قاضي د امیر المؤمنین فیصله زما په ګټه، ما زه خو د خدای سره نه غواړم چې ما محکمې ته کش کړي، خو که دغسې امتحان په ما باندې راشي یا زما په مسؤولینو باندې راشي چې دغسې ورسره ولاړ شي محکمې ته، دا زما هدف دی. بس دغسې عدالت غواړم، رب جل جلاله دې راولي. عدالت د یو حکومت د بقا ذریعه ده. د ظلم سره حکومت نه پاتېږي. یو مظلوم په محبس کې ناست دی، بلا جرم شکنجې وهل زورول، نو خدا بشاره کوي د دو د الله تر منځ هیڅ اجابه پرده نشته. رب جل جلاله شرا قبلي په یوه ساعت نه بلکې په یوه ثانیه کې به ټول عمارت وغورځي. رب جل جلاله هیڅ قدر نه، رب جل جلاله بې نیازه خدای دی. که عدالت و بیا به بقایي، او که عدالت نه و ظلم پیدا شو، خودخواهي پیدا شو، مرګونه پیدا شو، انتقامونه شروع شو، بې له محکمې وژنې وشوې، دا ملک به تباه کېږي. دا د ظلمو سره بقا ده. د دې ظلم مخنیوی د علماو په حقاني فیصلو او د حکومت په صحیح اجرا باندې. داسې نه چې د یو چا د پنځو روپو دعوه ده، دغه شام وهل کېږي، سر هم وهل کېږي، او د بل سړي بیا د سلو جرمو مځکو ده، هغه ته بیا څوک ځان نه کوي. هغه بیا سپارش لري، هغه بیا واسطه لري، هغه بیا ملګري لري. لکه مخکې نظامونو کې چې زورواکانو تر قدرت باندې منګولې شخ کړي وي. زموږ د غاړې هاري ته شیخ هیبت الله